د مجرمانو ته په دغه لاره تېرېږي. الله اکبر. نن سبا هلته البحر المیت دی، بحیره مردار چې ورته وایي بحیره مردار، دا 50 میله اوږده ده او 10 میله پلنه ده. بحیره مردار فرشته راله تمام ځمکه یې پورته کا. لوط علیه السلام ته مخکې فرشتو ویلي چې وځه په شپه کې او د خپل ملګري د مباسا رستو مه ګورئ در دی بس، ځکه چې قریب دی عذاب پرې راته وتل د هغې علاقې نه فرشتې هغه ځمکه اوچته که ځمکه سره د ساکنینو نه او بیا یې را پوټه کړله. نو د کم دی نه یې اوچته کړي هلته ټولې اوبه دي، اوس په بل ځای ورغورځولي ده، هلته اوبه دي، هغې ته بحیره مردار وایي. او اوس پکې خلک په کشتو کې ګرځي سیر او سیاحت کوي، او کم ځمکه چې بل طرف ته غورځولې ده آثار قدیمه د څومره مودې راسې اخته دي کني د هغه زمانې څیزونه پکې راوځي، د هغه زمانې چېرې واقع قرآن رښتیا وایي. جعلنا عالیها سافله. بحیره مردار د موسی علیه السلام د قبر نه ښکاري. موږ د موسی علیه السلام قبر ته تللي وو، د هغه ځای نه ښکارېدل، خلکو وایي دا مخامخ چې پړقېږي دا بحیره مردار ده. او هغې کې لاندې چې کوم دنو لګیا دی آثار قدیمه او کارونه شروع کړي دي. الله تبارک وتعالی په هغې قوم دا عذاب راوستو او بیا په هغې باندې بمباري مو شوه. فانظر اسو ګوره کیف کان عاقبة المجرمین. وإلی مدین اخاهم، مونږ لېږلی و مدین ترور د هغوی شعیب علیه السلام. دا مدین علاقه د معان او د حجاز لارو ته چې کوم دنو قریبه ده. قال یا قوم، شعیب علیہ السلام تا خطیب الانبیاء وی، لوی فصاحت او د بلاغت مالکو. قال یا قوم اعبدوا الله، دا تمام پیغمبرانو طریقه دعوت یو ده، الله ورته دا چل خیلی چې داسې دعوت پور کوي. ما لکم من اله غیره قد جاءتکم بینة، تاسو ته راله معجزه من ربکم د جانب د ربنا. فاوفوا الکیل، پورا ورکوئ پیمانه او تله. ای که دا بیماری وه چې په تله کې به یې وال کول. ولا تبخسوا الناس، او مه کموئ خلکو ته څیزونه. د اخیستو بېله تله وه او د ورکولو بېله تله به وه. که یو دوکاندار به غنم اخیستل د هغې دپاره خاصه بېله تله، او چې نه خرڅول به یو زمیندار په د هغې دپاره بېله تله، او پیمانه کې به هم کمې کولو. ولا تقعدوا، ولا تبخسوا الناس، مکموئ خلقو ته څیزونه. چابړي فروش پر هغې چابړي فروش دې کوڅو کې ګرځي که نه، مڼې والی مڼې ټوکرۍ به ایښي وه، هغه به هلکه اوس کودا یو مڼه هلکه والکه مڼه ټوکرۍ خو دې په یو مڼه نه تشېږي، بل به راغی هلکه یو مڼه اوس په سکلو سکلو ټوکرۍ وې، سړی به دغسې لاړ. ظلم دی چې د هغه ته ټوکرۍ خو به 50 شپېته مڼې وي او یو یو راځي او مڼه سکي هغه سره به پاتې شي. په دې طریقه به د خلکو چې کوم دی نو هغه څیزونه. او یو بخیل ووایي چې مونږ خو چرم غوړي نه الو. ویې ولې؟ دې دوکاندار ته ورکړو چې هلکه یو پاو غوړي راکړه چې راکړي، نو بیا ورته یو شی راله کور والا دا خوښ نه شو، ښه غوړي نه دي، نو هغه بیا واړئ، هغه سره خوانګری نه چې ګرم یې کړي. نو څه ناڅه هغه ویښ د هغې لوښي په غوړو، نو موږ هغه ګرم کړو نو داغ پکې وکړو. سم ده نر بچې. په دې طریقه یې زندګي تېروته. په کال کې به په مختلفو دوکانونو کې کال پس به د هغې مخکیني دوکاندار نه هېرو چې دی ماته یو کال راغلی و، موږ ټول کال دغسې چل کړو. غوړي اوسو بیا واپس راړو، یاره دا ښه نه دي، د هغې غوړو سره څه ناست پاتې داسې ظالمان. او دوه بخیلان یو بل سره میلاو شو، ای موسم سرما بچی طور گذشته، والله بخیر خوبی گذشت. وی ولې؟ وی غوړي مې اخیستي و، ټول کال مې هم خوړل او بیا مې سیر خرڅم کلوې سړی. دې د روټۍ په مخکه مې هغه دېچکۍ د غوړو بره نه مې ورته نوړۍ به وخېله بره نه. ای د کافر بچیا که دا نوړۍ پکې پرېوتې نو مور به د هغه پوره کولو. ما خو بره هلته ټومبلی او دلته نه مې ورته نوړۍ خېله. داسې بخیلان. وعلى كل حال داسې ظالمانو چې ټوکرۍ به ختمه کړه، مړه
پس کل ټوکرۍ ختمیږي. نو ولا تبخسوا الناس مکموي خلقو تسجنا ولا تفسدوا في الارض فساد مکوي پدمکه کې بعد اصلاحها ذالکم دغه احکام چې کوم مذکور دي خیر لكم ان كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا مكني بكل صراط فهر لارا توعدون چې خلق یې راوي خلقو نه جامع شو کولی دلاره ټیکس پته وصولولو وتصدون خلق منا کوي د خره دلاره نه منا به سو په شعیب علیہ السلام تر دوبه والو سلا پاراغله ایمان پیراړي او ز او به والو ورته لا تؤمنو بشعیب او شعیب ور ایمان را نه لري وتبغونها او طلب کوئی پلار د الله کې کوواله واذکروا یاد کئ کنتم قلیلا کله چې لګوي فقط ترکم ډېرې کوي وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم فتاسكوا دل داسم دا آمنوا چه ایمان راڑو بالذي ارسلت به پاغا دین چه پلے گلے شوئے ما وطائفة او یو دل داسم دا لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا اللہ تعالی فیصلہ کرمگا ما بین کے وہ خیر الحاکم. شعیب علیہ السلام قبر تسلم خیر چلاړه مونږ تل دی ګور دلته نو سوچت نکي کني لاس خطیال صدا مشهور شعیب علیہ السلام خبر سره کوم سيزونه پراتی خبردار ویلا الکا خدای مو هر کم غدي سره غلی نو داغه خلق دا دغه چې دلته نو سوچت کی نو د خدای په عذاب کې مبتلا شي. قال الملئ وادي کې د شعیب علیہ السلام قبر سل یو خار دی داغه نه مخ او دغه ویتا چې کوم دنو لویا وادي دا وېدا د قرایلو سره مخ کې یو دی شي بيد. قال الملأ او سردارانو هغه سردارانو استكبروا چې تکبر کولو د قوم د شعیب علیہ السلام نه چې لنخرجنک یا شعیب موږ به ذل بدر کو کله نه به اوشړو والذین آمنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا یا وترا دې زموږ دین ته زموږ دا دین به کوم دنو قبله. قال پیغمبر ورته وی اولو كنا كارهين انا اعود فيها موږ واساس دین ترادو حالانکه موږ دا خنا کار غړو موږ په عقیده توحید او تاسو مشرکان یې قد افترینا او قبل فرد داسې موکل نو موږ به وکړو په الله باندې دروغ. ان عدنا في ملتكم یا به موږ خدای ته شریکان جوړو لکه تاسو چې جوړوي بعد اذ نجانا الله منها وما يكون لنا مناسب ندی موږ لرا ان نعود فيها چې موږ عود الا ان يشاء الله مگر چې خدای غواړي. وسع ربنا كل شيء علما وسید رب زموږ دار سن په اعتبار د علم یعنی وسع علم ربنا تمیز عن النسبت حقیقت کے فائل. علی اللہ توکلنا ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. فقال الملأ الذين كفروا او سردار من قومه دا قوم دا شعیب علیہ السلام نا خلقو تیسوه لئن اتبعتم شعیبا کتاسو دا شعیب تابداری کوئی انکم اذا لخاسرون فاخذتهم الرجفه پس اولی ولدو لرا زلزلی فاصبحوا پس دیو گردل فی دارهم پخبلو کرن کے جاثمین پڑ مخی پراتا الذین کذبوا شعیبا کأن لم یغنوا فیها دا سے رکشل چڑو پا دیزمکے کے چری اسیدلی نو کأن لم یسکنوا فیها مغنا مکان توئی یا اہل ذا المغنا بقیتم شر ولا لقیتم ما بقیتم درا قرأتم فی مقامات یا اہل ذا المغنا بقیتم شر ولا لقیتم ما بقیتم درا. اخواب انگا ترجمہ کولا نو طالبان یک دم بوناتے ہوئے طالبان تکڑو رس تر رد طالبان کمزوری کی دعا بدر تکونو رس تر رد ما بہوئے چھوائے مخکنو طالب بمخک ویلو معلومی گی دا دی اردو شرح مرح طالبہ زیت و رسول اللہ عمیر بیالا شرح دا قدوریانو شرح جوڑی چوی دی اردو کی اردو
طالبان دے تو رسول بالکل پشد بود ندی او نہ طالب کتاب یادی یا اہل ذا المغنا وقیتم شر یا اہل هذا المنزل مغنا مکان توئی کأن لم یغنو کأن لم یسکنو دا سے رکشل چاڑو معلومی کی نہ چلتا چاہ جون تیر کردے غنی بالمکان اذا اقام بالمکان الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم پیغمبر تلاړو وقال يا قوم لقد ابلغتكم ما تفسر رسول دي رسالات ربي پیغامات درفل اوامر او نواهی می در بیان کل ونصحت لكم او ما تاسو پر ډیر خیر خوایو غفتا فكيف آسا سرنگ بدغم کوما علا قوم کافرین پیو قوم چه کافری پا کافر بانے غم ندے پکار خدا چروکشی کافر چروکشی نو خدا وما ارسلنا فی قریت من نبی مگا ندے لے گلے پیو کلی کے پیغمبر الا اخذنا اہلها مگر مگا نیولی دی اہل لاغا کلی بالباسائی پا فقیری والدرائی پا بیماری لعلهم یدرعون ایدہ پارا چاجزیو کی اللہ پا قوم ان امتحان راولی چھ امتحان دا وجن دی اللہ تعالی ترجوع کی ثم بدلنا استدراج خداوندی بیامگا بدل کو پدے دا تکلیف الحسنتا نیکی بیا دا قاسالی پدے بارانو نا ورو دا غریبائی پدے ورطا مال و دولت ورکو دا بیماری پدے ورطا صحت ورکو حتی فو تردیش دیر شی خلق اللہ پہ بارانو نا ورئی خلق بیا دیر شی عفو منا کسرو اوف اللحا سمانا گیر دیر کا افای عفو منا دیر دل اوف اللحا گیر معاف کا ورتسمو آیا او جز الشوارب وقالو قدم الصابانا رسیدلو دمگا پلارانو تک دا سنوی خبر ندا دا زمانے عادت تے پچا عذاب او پچا راحت دالا دے مانا دا چپا مونگ دے عذاب راشی قدم الصابان الدر دا زمانے عادت تے او دا عقوبت و عذاب ندے مختلو قومونو تم تکلیف نو خوشحالی رسیدلوی اللہ دا غی جواب کئی چدا سے ندا فاخذناهم بغتتا منگونی ولو غی لرا ناساپا وهم لا يشعرون او دیتا دا عذاب دراتو وقتم نو معلوم عذاب ناساپا را دی ولو ان اهل القرى آمنوا کدا غا مخکنو خلقو ایمان نڑے دا پیغمبرانو ذکر چوشو کدا دا غی کلو خلقو چه پچا عذاب را غلے چه اگا قرآن لوت دی اگا قرآن شعیب دی او قرآن عاد او قرآن سمود دی کدا دا غی خلقو ایمان وے واتقو دانے دا شرک نبچ کڑے وے لفتحنا علیہم منگا با پرانستو پدوی بانے برکاتنا من السماء بارانو پر نازل دل والارض ازمکے بورتا فصلنا در غنولو ولكن كذبوا الرسل فأخذناهم اسئنوا منگا لرا بما كانوا يكسبون افامن اهل القرى آیا بچ بچی اہل قرآ چکم مخ کے ذکر شو یاتیہم چراغ دیتا عذاب دمگا بیاتن پشپک وهم نائمون او امن آیا بچل اہل القرآ دکل خلق ایاتیہم باسنا ضحن وهم یلابون افامنوا مکر اللہ آیا دی پا امن کشو دا خدای دا تدبیرنا فلا یامن مکر اللہ پس نبی غم کیگی دا خدای دا تدبیرنا مگر قوم خاسرون مومن ہمیشہ یریگی وریاض برالا نو رسول اللہ با کل کوٹی تدن شو کل با بہر شو اور رنگ با رسول اللہ مبارک زیڑ شو اور پجب بیدا کلماتو سبحان من یسبح الرعد بحمده والملائکة من خیفته اللهم لا تقتلنا من غضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا بی بی ورته دا خدای رسول چی بارانونا او وریا دی آسمان کی گلس گوڑ دی تا طبیعت دیر پریشانے ویاو کنا مخکنی قومون دگا سی پدگا بارانونا پدگا سلو بانے تباشوی دی بس نبی غم کیگی دا خدای دا عذابنا مگر اگا قوم چی غافلی اولم یهدی للذین آیا ندا سرگند شوی اغی خلقو تا یرسون الارض
شغد ازمکه وارثان دی من بعد اهلها پس اهل دزمکونه کم خلق چې موږ دزمکونه هلاکو او دایمو په ازمکه کې آباد کړ نو دای ته دا معلومه نه ده الله نشاو د یهدی لپاره فاعل له دا خبره دای ته نه ده ظاهر شوی یهدی په معنا ده یتبین او په معنا ده یظهر ده الله نشاو وسبناهم دې خبره غي ته دا نه ده څرګنده کړي چې کله موږ وغواړو اصبناهم بالعذاب بذنوبهم ونتبع على قلوبهم موږ مورو د پړونو باندې فهم لا يسمعون سماع تدبر وقبول تلك القرى دغه کلی چې دا غي کسی ذکر شوی چې هغه قرى عاد دي او قرى ثمود دي قرى لوط دي او قرى شعیب نقص عليك موږ در باندې بیانو من انبائها خبرې دغه کولو تا تمخ کې دې خبرې پته نه و ولقد جاءتهم پتا کې سر راغلي دوی ته رسولهم پیغمبران اسنا من بعدهم بیا موږ ولېګلو تلک القرى دغه کلی یعنی قرى عاد چې هغه جنوبي یمن کې او قرى ثمود چې هغه د مدینه منورې نه په جانب شمال الحجر کې او قرى لوط چې هغه د بیت المقدس او د عمان په منځ کې بحیر میت او بحیر مردار کې او د شعیب علیہ السلام قوم دا موږ بیانو من انبایا خبرونه دغه کولو ولقد جاءتهم راغلی دوی ته پیغمبران بالبينات واضح معجزو سره فما كانوا پس نه دوی لیؤمنو چې ایمان راړي بما كذبوا به من قبل كذلك يتبع الله دارنګ الله مهر وای پړونو د کافرانو فما وجدنا مغنو مندله له اکثر کافرانو لرا من عهد پورا کول دا وادو ای وادي پورا نه کی وان وجدنا اکثرهم ان مخفف من المثقل ان مخفف پتا اکثر مغ مندلو اکثر د دوی بی دینه لفاسقین ثم بعثنا من بعدهم بیا مغ لګلو دا غین رستو موسی علیہ السلام بآیاتنا پخپل معجزو موسی علیہ السلام تمغه غټنه معجزې ورکړي دا عصا معجزه امثاب غردولاش ذهابت جوړه شو د لاس به چې داسې کو فاذا هي بيضاء للناظرين تک سپین بشو چې کوم دنو الى اين تنظرون يا اخوه ورفعتم رؤوسكم الى فرعون وملئه فظلموا بها فكفروا بها فانظر كيف عصا يد بيضاء سنون او نقص من الثمرات طوفان جراد قمل دفادي دم الى فرعون وملئه فظلموا بها فجحدوا بها اغير موجودو انكاركم فانظروا قرا كيف كان عاقبة المفسدين فقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق ذلائق على ألا أقول شده بنوين پخده باني مگر حق پیغمبر ہمیشہ حق خبر کی دا علا فمانا دا بیر حقیق بألا أقول لك رميت بالقوس او رميت على القوس علا فمانا دا بیر دی قد جئتكم ذراغل متوسطا ببينة من ربكم فأرسل معيا قلق ما سر بني إسرائيل خپل وطن شام تا دا خود شام نراغل خلق او تاتنا غلامان جو کری لختی پی سترکے بیت الخلاگانی پی سترکے بنی اسرائیل نا دا چوڑیانو کارا خشتو فرعون ظالم قالا فرعون وی ان کنت جئت بی آیت قطار اڑلی دا موجزہ علا دعواکا چتا دا پیغمبری دعوی کے فاتی بیہا اگا موجزہ دی ما تراڑا ان کنت من الصادقین کیت رشتونے فالقا عصاہو امسائے غردولا امساسی خو جماعت دیکھ امساس کشے دے یو جماعت فیضا ہی ثعبان مبین داغین یو اشدہا جوڑا سرگن دے یو غٹ مار فیضا ہی ثعبان مبین ونضع یدہو اور ابھی وستولاس تا کمیسنا دا سے دلتا دا کیشو او دا سے
فإذا هي بيضاء للناظرين تکسپیرو. قال الملأ من قوم فرعون او سردارانو دا قوم دا فرعون وزیران چکمو دا فرعون ان هذا لساحر علیم دا یو جادوگر دا ماہرہ. دلتا راضی قال الملأ سردارانو ہوئی کہ ان هذا لساحر او پا سورہ شعراء کی راضی چدا قول دا فرعون دا قال للملأ حوله ان هذا لساحر علیم. دا سورہ شعراء سلور درشم آیت روبا سی اگئی که دا خبره فرعون کڑی دا دلتا راضی چه سردارانو کڑا حقیقت کے خبره دا فرعون وا لیکن وزیرم مکہ خبره کئی چه کم بادشاہ کئی که بادشاہ وی الکا دا بکیانا دا اووی توت که بادشاہ توت تا بکیانا وی وزیران وی او جاگا دشنے رڑائی پاک اخکاریالان کے رڑائی پاکی نہیں. وزیران دا بادشاہ پا ہر خبره باقیدہ آمنا خبره دا فرعون وا اغیم جی حضوری دیتا جی حضوری وی جی حضوری آو جیوم دکا سیدا. قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر علیم يريد اراده لري ان يخرجكم. دا سے کسان دان سر ملگری کن دا تاسو دا مصر نو باسی او خلقو کدا زیغ موسیٰ مومن لا دا مصر نمو باسی. دلتم دیر لیڈران خپل قوم توئی چه دی مولا تمونگا جماعت پریخ دے تمونگا مسالہ پریخی دا دیو گورا مونگا لگیا دا کرسی ملی قوم مجیبہ دا کرا بس اگے پسیشی علکہ دی لیڈران مونگتا کم جماعت پریخ او خی مونگتا دمابت خان جماعت کے دا لیڈر امامونو پریخو یا دا کوڑی پایو جماعت کے دلتا دا لیڈر امامونو دا کوڑی امامو دمگا قائشک تا جماعت پریخو کم جماعت پریخ درو قوم مج واقعی ای خود جماعتونو دشمنان دی سنگ جماعت پریدی او دا کرسی دا پلار میراس تے چدا دا دای دو مولا تیلی جگ دم مولا پس دا پرو او خلق مجیبہ رے گوری بوڑے چے کم جماعت دی لیڈر مونگتا پریخ رے کم موسیٰ لے مونگتا پریخ نو پدی دان سر قوم ملگر گئی چو دا موسیٰ علیہ السلام ملگری نشے گورے اوباسی مصابہ گورے اوباسی مو دا مصر باندے لگیا دا قبضہ کئی یریدو ان یخرجکم من ارضکم فما سمشور مدا قالو اغی ورطو ارجح محلت ورکدتا و اخاہو او دا ضرورتا ارجح فمانا دا اخر الارجاء التاخیر الارجاء وآخرون مرجون لأمر اللہ وآخرون مرجون کم ذکر آدی دا وآخرون مرجون دا تبوک جنگ تچکم صحابنو تلی کعب ابن مالک مرارہ ابن ربی او بل حلال ابن دادری کسان دادی امر رستو مؤخر دائی توبی قبل دل رستو بدے کر را دی مرجعو تو ولی مرجع ہوئی دکا عملی مؤخر کڑے ہوئی عمل نشتا سیو خبری وجب اقرارو پا پڑا تصدیق عمل کیو کنکے اے ضرورت استا عمل تا مرجع بخاری کے تاسویلی دے گئی عمل تا اس دخل نور کئی نو ارجح اخر ہو جلک محلت پر کا وجن ما خلق کے بے بدنام شی چی تنگ آمد بجنگ آمد فرعون سر جواب نو محلت پر کا منگا مدد مقابلے تا جادوگر را جمع کرو خپل با میدان کے بیلی چپشی بس ارجح اخر ہو تمو اخر کا دل را و آخاہو و ارسلو طولی گا فی المدائن فخارونو کی حلقو لی گا حاشرین چگئی تا تجمع کی جادوگر حاشرین لکا السحرہ حاشرین لکا ای بجمع کی تا دا پارا السحرہ جادوگر یا تو کا گئی براولی تا تا بکل ساحر علیم ہر جادوگر ماہرہ او یو قرات ہے بکل سحار ہر لوی جادوگر علیم ماہرہ اعلانو شو کہ جادوگرو راجم شئی بادشاہ دیر لوی لوی انعامات مقرر کری دی دا موسیٰ علیہ السلام سر مقابلہ دا جادوگرو سب دمر لوی لوی انعام ورکی دیش وجا السحرتو اور آلو جادوگر فرعون تا آلو
जादूगर हुए इन लना ला अजरा मुंतब से नाम और मजदूरी रखे इन कुन्ना नहनुल गालिबीन कुमगा गालिब सुमर जादूगुरु बला अक़वाल लिबके बला सर्दी बाद मुफस्सिरुल अतिया जरा जादूगुरु अतिया जरा पाकिस्तान की देव मामूली मुलाजमत पारा ऐलान उशी चल करा दे वे कसो स्कूलों की तदरीस गुआड़ी राशि नुस्ता सुबह सरत के बुजुर्गुन खल्क दरखास्तुन वर्कड़ी बुजुर्गुन और बेचे द बादशाह द तरफ ने ऐलान दे नामू नो द अमा कमान खलक रहा कराची नो द बम्बई नो द कलकत्ते नो द मराकश व मगरिब न बादशाह ऐलान कर दे चाऊ गठन नगत व दुमर दुमर इनामी मुहक्किकीन वही अत्यादर जादूगुरु और फिरौन और तदाम वेलू गरे चिदा मूसा अलैहि सलाम व जदाम सादा आचम साव गुरदई अजदहाती जोड़शी जादूगुरु वे उधरेगा पता बोलेगी हर जादूगर दा सरेवाम सा और यो पड़े पमठ बांधे जालिम गट पड़े पमठ हर जादूगर सर पड़े और सा और टेम मुकर्रर 10 बजे दमे सरयोलुई मैदान की अमा कमान दल तक किसी ऐलान शेल का पेखावर के दो पहलवाना रागली और दरूसरे बल्दे चीन दे और गई वक्त पलक के पर्दों ने कहीं दुनिया दी ब्या दुनिया रवाने सुमरा जरा खलक रागलो तमाशे मूसा अलैहिस्सलाम और बल तरफ तदा फौज और पुलिस और तमाम जादूगर के ब्याम सना सादबो किताबों ने लिखी थी मूसा अलैहिस्सलाम ने जामिया चोली हुई और अदब हुआ रजी तास अखबल लगाओ कई कर अखबल मूसा अलैहिस्सलाम और तेना तास हो गई जाम पर क्या अदब हुआ नहीं करते जी तमख के जी तास अखबल खार हो गई मूसा अलैहिस्सलाम में न तास हो गई अकला पालावान की अगबल पालावान तमो और कई चल का तखबल जोर लगो सबा बेड़े के हसरत नहीं के माला दौर नो लगो ले गुर्दो ने चागा खपल वसु के बे एकदम दे सब दलाल दे रोग नहीं अगर ये खपल कोड़ो बांधे जादू चुप नियोलक स्पेत जरा अजदहागाने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून तरा रवाने नयो मारने टूपुनक अल्लाहु अकबर योलक स्पेत जरा अजदहागाने मूसा अलैहिस्सलाम तरफ तरा रवाने नहीं अल्लाह और तैदाम सादे गुर्दो हमसाए चोकुरदोला फैदा ही तलकफ मा याफिकून अगयोलक स्पेत जरा अजदहागाने योन वड़ई का तमाम जादूगर अल्लाह तपसीदा प्रेवस चना जादू ने मंगा दे जादू इंतहा तरसीदिलियू वलीरा वली में शनासत व जादूगर रा जादूगर मी शनासत चला पैगंबर दा जादू ने दागी निकल दे قال الملأ من وجاء السحرة سحرة दा साहिर जमा दा लका तलबा दा तालिब जमा दा फिरौन قالوا ان لنا لاجرا منتباجر मिलावीगी इन कुन्ना नहनुल गालिबीन قال نعم وانكم لمن المقربين तो मेंबरी मिलाओ सेनेटर बदकम और मेंबरी बदरकम और बला मालो दौलत बदरकम قالوا يا موسى जादूगर हुए इम्मा अन तुल्खिया तखपला हमसा वरदा अदब दे यदि अदब दे वजन अल्लाह ताला की तद ईमान नेमत पर को व इम्मा नहनुल मुल्कीन कमगो गुरदो قال मूसा अलैहिस्सलाम अलकू तसखल अगकारो कई फलम्मा अलकौ सहरु आयुन अन्नास अगई दखल को पस्तरगो जादू को देता नजरबंदी वही नजरबंदी सहरु आयुन अन्नास दखल को पस्तरगो जादू को वस्तरहबूहुम और दई उयरोल खल्क लगा दुमराज दहागानी वजाऊ बिसहरिन अजीम योलू जादू को योलक स्पेत जरा अजदहागानी मैदान से लगे दे खुद वअवहैना इला मूसा मोजदा पे इख्तियार द पैगंबर की निवी मोजदा हर शे रख दे पे इख्तियार के मंगा वहयु के मूसा अलैहिस्सलाम ता दस अन अलक़ियासा दनादा उदोखान पस बला दे बन अन द तफसीर द पार रादी अन अलक़ियासा अमसा दे गुरदवा फालका असाहु फालका कलाम के इंदिमाज दे हदफ दे फैदा हिया
فسودغم سا تلقفو چن غردلی ما هغه خبره یا فکون چې د دروغ نه جوړ کړی لقف معنا خړل سمعنا د لقف یلقفو بس لاٹھی نے تمام سانپوں کو نگل دیا ٹولے ہضم کر فوقع الحق بس سرگن شو حق خلاصہ کلام وبطل ما كانوا يعملون او باطل شو هغه جادو چې جادوګرو کړو فغلبوا هنالك فرعون دا قوم مغلوب شو وانقلبوا اگردل صاغرین ذلیلا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی موجزہ معلوم ہے والقی السحرۃ ریوت جادوگر ساجدین قالوا جادوگرو آمنا برب العالمین منگا ایمان راڑو برب العالمین دا امسا دا جادو نہ دے بلکہ دا معجزہ دا رب موسیٰ و ہارون آذان لکم ما ہوتا صلی اجازت نہیں در کرے ان هذا یقینا دا طریقہ لمکرن دا سحیل دا مکرتموه معلومی کی مخکنا تاسو خپل کې ساز بازو معلومی کی دا موسیٰ تاسو استاد دے در تویلیو چی عورت بدا سے راضی فرعون بتاسو دا ما مقابلے تراولی و دا بکیگی دا تاسو معلومی کی مخکنے پٹ سازش ان هذا لمکر دا حیلہ مکرتموه دبرتموه تاسو دا حیلہ دا مخکنا جوڑا کڑیوا فی المدینت پخار دا مصر کی لتخرجوا منها اہلها بل ارادی انہو لکبیرکم الذی علمکم السحر دا تاسو استاد دے دا جادو تاسو جوڑے درس دا کڑے اور دی وقت کم فرعون لگیا دے شرمندہ دے خپل شرم پٹائی دی دا پارا چی دا مصر خلق دان سرکی دان سرکی لتخرجوا من آلا دی دا پارا چی دا مصر خلق مصر نو باسی خلق دان سرکی او مصر نمو گورے او باسی فسوف تعلمون او جادوگر تاسو پتو لگی خود دے یرئیے لو قطعن ایدیکم زب پریکم تاسو لاسونا وارجلکم و ساسو پی من خلاف خیلاس او کینخ پودر نپریکم یا من خلاف بلا وجدا تاسو زما دا اذن بغیر پدی ایمان راڑو ما مخالفت موکو دا مجرم دے من خلاف یو دا مانا دا ثم لو صلیبنکم یا بدا تاسو پانسی کا مطول دا کجرو سرم مجوندی زلنکم نصاب موزی قالو جادوگر ننر بچیو ایتا پتہ ہو لگے دا چدا جادو ندے انا الى ربنا منقلب اللہ تعالیٰ طرف تا منقلب منگا استاد دمکانو نیریگو طالبانو مشرانو منگا نیریگو منگا پا حق یوسم یا طالبانو مشرانو منگا پا حق یو شکر دے تا کلمے او دا الہ پلا رکھ منگا جنگیگو منگا تا دنیا دا پارا جنگونا ندی کری وما تنقم منا او تا انتقام نالے دا منگنا یا معیوبا نگڑے نا کما ینقم منا معیوبا گڑن تا معیوبا نگڑے دا منگنا مگر دا خبرہ ان آمنا منگا ایمان راڑو بے آیات ربنا پا موجزو دا رب دا موجزہ دا غرق شدہ جادو ندے منگا پا موجزہ بانی ایمان راڑو لما جاتنا ربنا یا رب دا منگا افرغ علینا راوالے پا منگ بانی صبر وتوفنا مسلمین و تمگا وفات کی پا اسلام باندی دے ظالم کھولا گیا دے تمگا لا سنو پی پریکی منگتا دا صبر طاقت راکی وقال الملو من قوم فرعون اوی سردارانو دا قوم دا فرعون دا موسیٰ علیہ السلام مقابلہ کے پاتے رال الپاتے نو فرعون تصوی چدل اتذرو موسیٰ تپریدی موسیٰ دا قوم لیفسدو فی الارض چاگستا پزمکہ کے فسادو کی ویادارکا او غپریدی تالرا والیحتکا استابوتان اخو تم پریخی استابوتان پریخی قال سنقتل ابناهم زردا چیزا قتل کم دامن دی جادو گرو ونستحیی نساءهم مخکن دا سکڑیو اینا کئی بے جوندائی پری خودی والکانے مرکڑیو نساءهم نمراد بناتهم وإنا فوقهم قاهرون
قال موسى لقومه استعينوا مدد طلب کئی پا اللہ واصبروا ان اللہ دا ظلم مقابلہ کے بسڑے دا اللہ تعالیٰ پذات باندے استعانت کئی ان الارض للہ یورثها من یشاء من عباده والعاقبۃ للمتقین قالوا او بنی اسرائیل اوذینا من قبل ان تاتینا منتادیت را رسول شو چه تلا نوی اغینا مخی منگ باندے فرعون بلا ظلمنا کڑی دی را باندے لاری جارو کئی را باندے غوجلی سترہ کئی بیت الخلاقان را باندے سترہ کئی ومن بعد ما جیتنا وکلچ ترالے ومن باندے ظلمنا کئی قال موسیٰ علیہ السلام تے میرے گئی عصا ربکم قریبا چھ پروردگار یہلک عدوکم ہلاک بکستاسو دشمن ویستخلفکم اور اللہ بتاسو خلیفہ گانو گردائی پز مکہ کی فینظر داغین پسو بے اللہ تاسو کوری سرنگ تاسو عمل کوئی ولقد اخذنا على فرعون منگا ہلاک الفرعونیان بالسنین پقہت منگونی ولو فرعونیان ولر پقہت ونقسم من الثمرات او کمید میو باغنے میوران لعلهم یذکرون دید پارا چدی نصیحت حاصل کی لأن الشدت ترقق القلوب لأن الشدت چپچا سختی راشی نوڑے نرم شی او خدیت متوجی شی فَإِذَا جَاتْهُمُ الْحَسَنَةُ کلب چرال فرعونیانو تا الحسنتو دخدے نعمت باران باوریدو فصلن بے خوشو مالدار بشو قالو او بوی فرعونیانو لنا هذه منگا دا دی لائقیو دا منگا پخپل قابلیت مانے دا کارونا لگیا دکو منگا دا دی مستحقیو جو دا خدے شکریہ بینا دا کولا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ او کوبر رسیدو اغیتا مصیبت قاسالی برالا باران منوریدو یطیرو بموسیٰ بدفالی بینی ولا پا موسیٰ ومما کلچ دا موسیٰ علیہ السلام راغلے ہمگا باران نکی علا خبردار انما طائرهم جدیس پیروالے او ددی چکم دنو بدفالی دا دخدے پر قبض قدرت کرا ولكن اکثرهم لا يعلمون وقالوا اووی فرعونیانو مهما تأتنا به سمرچ تمنگ من راولی من آیت موجزی لتسحرنا بیا چی منگ من جادو کی فما نحن لک بمؤمنین منگ اسپاپ خبر ایمان نرالو فارسلنا علیہم الطوفان فسلی گلو منگ ففرعونیانو مانی طوفان زبردست بارانو پاغی کی رادو برقو او دزمکی طول د مصر پا تمام از مکہ باندې طوفان قبضہ کړیو او دا ورد امانی مکمل باران نو طوفانو رالل سرد وزیران موسیٰ علیہ السلام تا پخکو پری وطل چه دا خدای دا پارا دعاو کا طوفان خو تباکو بیا بدر سر بنی اسرائیل پریدما لیکن پری نخل والجرادا امالی گلو غیبان ملخان ورطا گیا گانی ونی منی ارسو خوڑی بیا رالل چه دعاو کا ملخان کلری شو بیا بدر سر بنی اسرائیل پریدم بیم پری نخل والقم لاسقی والدفادع چندخی والدماوینا دا قبطیانو پا منگو کے بعد اغو بدان تبینش آیات مفصلات دا موجزی دی بیلی بیلی فاستکبرو پسغی تکبرو کو وکانو قوما مجرمین ولما وقع علیہم الرجزو کلو شراغ دی باندی عذاب لکد طوفان عذاب قالو دی بہوی یا موسیٰ ادعو لنا ربک دعاو غاڑا منگ دا پارا دا قبل ربنا بما عہدا دکا اللہ تعالیٰ تاثر وادی کری دا دعاگانو دا قبلی دو لئن کشفتا ان الرجزا کتالرک منگ دا عذاب لنومنن لک ولنرسلن ماک بنی اسرائیل بیا بدر سر بنی اسرائیلو لیگم فلما کشفنا عنهم الرجزا کلمچ اللہ تعالیٰ تیغ عذاب لرکو الى اجل هم بالغوه اغی وقت نمخ کے مخ چلے یغی ترسیدل دا حلاکی دون ببت شن اذا هم ینقصون وعدب ایماتک نکتا بمعنی ناقضوا نکتا اہدہو ناقضوا اہدہو فانتقمنا منهم منگا دا غین انتقام واغشتو فاغرقناهم فی الیم اغی مغرقل پا بحیر قلزم کی بأنهم كذبوا بآياتنا
وكانوا عنها غافلين او دیو دا غین غافلا وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ منگا پا میراث کی ورکا غزمکا قوم تا کانو یستضعفون چاوا کمزوری گنلش بنی اسرائیل مدى مصر مالکان کل مشارق الارض و مغاربها مشرق غزمکا چاگا شام دے او مغرب دا غزمکا چا مصر دے اللتی غزمکا بارکنا فیها چاگا منگا برکت کی خرے وتمت کلمت ربک پورا شو وعدہ پروردگار ستا الحسنہ چکم وعدہ خدا علا بنی اسرائیل بما صبروا ذکر چاگئی صبر کرو پشدائد فرعونیو باندے ودمرنا او منگا تباکل ما حقا خبری کانا یسنو فرعون دا فرعون اگا محلات او بادشاہی او اگا تخت و تاج ختم شو وما كانوا يعرشون او اغا باغونا چه دی بدا چتونا نا جوڑولو دا انگورو باغونا تبا چتونا جوڑ کل آم مرتا تصنس کل کم ترکو من جنات وعیون وزروع ومقام کریم سمرا آلا سزونا دا غین لگیا دے پاک وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر او منگا پوری استل بنی اسرائیل دا بحیر قلزم بحیر قلزم کے بنی اسرائیل تا اللہ تعالی دول سلاری جوڑے کی فاتو علا قوم رال بنی اسرائیل پا قوم یا کفونا چاگی قوم اعتقاف کڑے دا بوتانو نا گیر چا پیرا دا بحیر قلزم نا چاگا دا مصر نا جانب مشرق تا دے دل تکی جبل طور قریب دے دل تکی جی پوری وطن دوالتا یو قومو او غی دا بوتانو نگیر چا پیرا تواف کولو او چا منجورانو بوتانو تا سجدے کولی قالو اوی بنی اسرائیلو یا موسیٰ اجعل لنا الہن منتم دقس معبود گورا کما لهم طول عمر غلامی کے تیرو ندینم غلامو بوتانو طرف تے خیال پیدا شو کما لهم آلیہ لکا سنگا چه دا خدایان دی قال انکم قوم تجهلون تاسخو یو قوم یہ جاہلانو بت پرستی کوئی ان هؤلاء دا بت پرست متبر ما هم فیه حالکن حلاکیدن کے لئے شرک چدئی پاگئی کی دی تبر یتبر منا حلاکول وباطل او باطل لے ما حقا عبادت کانو یعملون دا عبادت اسنامو دا باطل خبر دا قالا غیر اللہ ابغیکم دا اللہ نما سوا دا طلب کم تاسو لرا الہن معبود خویو خدے دے دا غی نما سوا بل معبود در تو گورم وہو فضلکم اللہ تعالیٰ تاسو فضیلت تر کردے پنیمتنو علی العالمین علی عالمی زمانکم ویدن جیناکم کم وقت چما تاسو نجات ترکو من آل فرعون دا غی غلامان وی دا غی بیت الخلاگان بمستر کولی شرم ندر دی چی اللہ دا غی نر اخلاص کی یسومونکم اگر برسولو تاسو اناکار عذاب سو یقتلون ابناکم دا تفسیر دے تاسو بچی بے وجل ویستحیون او جوندائی بے پری خودی نساکم تاسو لونا ولی ورطا نسا ہوئی جنائی لگی را دے پس وی جنائی پا مندر دا بکیارم دیرا در غٹی گی نو سبا چستا سلونا پیغلی شوی وی چا سر بے وادو کولو قبطیانو سر نو اولاد بس پیدا کیدو فرعون ستاسو نسب ختمولو تخم در ترکولو تخم دانا کارا عذاب دے دیو اگر سوء العذاب دارے چستاسو تخم رکولو وَإِذَنْ جَيْنَاكُمْ من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب سو چه بچی در توجل او لونه در تجوندی پر خودی سبا دغه جینکی با قبطیانو و دولی نو اولاد بت قبطیان پیدا کیده وفی ذالکم او پدغه نجات کی امتحان نے دا اللہ تعالی نه ډیر لوی ووعدنا موسی منگا وعدہ کړی و دا موسی علیہ السلام سرا 30 لیلہ ابتدا کی اللہ موسی علیہ السلام توی چې دیو دیر شردو دا پارا راشا او بیا چې ورغه نو لس پنورم تیرے
کل مجموعه سلویخ رد شوی او دیر شروع دینا پس چې موسی علیہ السلام را نگئے نو سامری دا قوم ناغا تمام دیورات جمع کریو او دا غینا یو ڈڑ سخی جوڑ کرو سخی دا سرو زرو دا غیسی پا خلکی بچے ہوا ورننا وطا او بل طرف تا بچے وطا نو یو خاص قسم آواز بے کولو چرته یو لوی دا اوس پنی پیک مو کتلی دا گٹ گٹ پیکونه چې دای سوی گیستا ایخی چې زبردست تیلی راشی دا غینا یو خاص آواز دی شنواره کئی باقیدا نا غیسخی پا خلکی بچے ہوا ننوطاو دا دو برد طرف نبچے وطا یو آواز بے کولو ایوی جوڑ دا دا آواز دی آواز نو خودو کا شوی خلقو داغی بارک را دی ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 لسمر پس نورم کے فتم میقات ربه پس پرش وغا وقت پروردگار دا ملاقات دا سلوی اختش وقال موسى لأخيه موسى علیہ السلام چلا تور تنو تلے نروٹ تے تحقیق کرو چرور گورے دا دیر عجیب قوم دے پا غلط در نوانوڑی وقتاً فوقتاً بدائی تواز و نصیحت کے ہارون دا اخینا بدل لے آت فی بیان دے او یو قرآت کے دے وقال موسیٰ لأخیه ہارون منادا بحذف حرف النداء یا ہارون اخلفنی کن خلیفتی فی قومی وأصلح هذا ماذا قوم إصلاح كوا ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى هر کراغ موسى علیہ السلام دم وعدے مطابق وکلمه ربه اوخدے ورسر خبرو کی بے واسطے ذکر ورت کلیم اللہ ہوئی چد سر اللہ تعالی خبری دا فرشتے دا توسط نہ بغیر کڑی دی نور پیغمبران سر فرشتے جبرائیل امین پذریہ کی وكلمه ربه من غير واسطة الملك قال رب أرني خدا ما تقبل ذانو خيا انظر إليك قال لن تراني تمان شلی دے لن تراني دے ابن جوزی خبر میں در تکڑی ہوا المدہش طالب کمالدار والا المدہش کے عجائب و غرائب دی لن ترانی ابن جوزی وہی کم ان موسیٰ من لن کم ان سمانا ان موسیٰ فریاد کرے ان یا انو انین فریاد تا ہوئی موسیٰ علیہ السلام دا لن دا ٹکینا فریادی دے ذکا قوم تیوی ایمان رڑی نتوی لن نؤمن لکا حتی نر اللہ جہرتا او دارنگی لن نصبر على طعام واحد او لن ندخلها ما داموا فيها او دارنگی لن ترانی اور خضر علیہ السلام ورتسویلی لن تستطیع ما یہ پا قسمت کے طولم دا کلمہ دا ولیکن انظر اگرہ الالجبال غرط غرط چاگا دیر مضبوط تے فین استقر مکانہو کہ غرط اقبل ریٹنگ شو فسوف ترانی بیاتمالی دیشے وإلا فلا طاقت لك فلما تجلى ربه ہر کلچ اللہ تعالی تجلی غردول پغر جعلہو دکا زری کو معمولی تجلی چھ دا کس نے گتنم کموا اگا غر ذر شو دکا مفتتا مدکوکا وخر موسیٰ سائقا پریوت موسیٰ علیہ السلام بیوش خر پمنا دا سقط سرا وپمنا دا وقا سرا وخر موسیٰ پریوت موسیٰ علیہ السلام سائقا بے ہوشا متکلمین دین استدلال کئی جدا اللہ تعالی رویت فدنیا کے ممکن ہے ذکر موسیٰ علیہ السلام وی رب ارینی ذکر دا محال سوال دا من شان القلان دا پیغمبر خواہ عقل الناس پیغمبر سی عقل الناس پیغمبر عقل الناسی نو دا محال مطالبہ آگا نہ کئی معلومی کی دا سے دا اللہ تعالی رویت پا دنیا کی ممکن دے او بلدا چا اللہ تعالی دا رویت تعلیق تسسرو کو دا استقرار دا جبل سرا او استقرار دا جبل امر ممکن دے چگر پا خپل دے ٹنگ پاتے نو دی وجنا پا دی صورت کی بعض علماء وی چا رسول اللہ مبارک تا دیدار حاصل لے پلا مکان کے
یو غټه اختلافي مسله ده. فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه معمولی تجلی کا اللہ تعالی جعله دکا جعله مدکوکا وخر موسیٰ سائقا. یو طالب بل طالب تا قرآن مجید کو کٹکے پکینے لکھی گورے او قرآن در کوم تکے مکے بل لکھی کال پسی ورتا طالب قرآن مجید واپس کو بیستا پا خبر میں عمل کرے سب پکندے لکھلی لیکن یہ ددری دینا لگ غلط گندنا میں ٹکڑی ہے سب. وعصا آدم ربه نام سا خدا موسیٰ علیہ السلام دا آدم تک ملر کرے آلتا میں بیا موسیٰ لکھلے او بل خو خرد عیسیٰ علیہ السلام او قرآن کی راضی وخر موسیٰ موسیٰ پا دے غرق شے خر نا مراد خو خر نا لیکن خود تا خرے نا پا خر او پا خر کے فرق نشکو لے خر پا منا دا سقطہ سر دے خریر اگا بوتا وی اگا آواز تا وی چی دا برن او برا دیو غردی گا غیتا خریر الماء وی او بچے کم نے کرا پریدو خاص دا آبشار گوندے آوازی نو وخر موسیٰ ریوت موسیٰ علیہ السلام بے ہوشا سائقن منا مغشین علیہ فلما افاق ہر کل چی بیدار شو قالا ویوی سبحانکا خدایت منزہ درویت بالابصار نا پسر گو سوکنے چلی دے تبتو الیکا وانا اول المؤمنین زڑن بے ایمان راڑن کے ما بدون الرویت او لا يستقر لرویتک احد تالی دو تا سوکم نے شٹنگی دے دا غرد حال لے جو دا نورو بس حالی. قال یا موسیٰ انی استفیتک ما غرق تالرا علی الناس برسالاتی پخپل پیغامات و بکلامی فخذ والا ما آتیتک اگا نبوتو کتاب چی ما در کو وکم من الشاکرین وکتبنا لہو منگا لکلیو موسیٰ علیہ السلام تا پاغا تختو کی چاگا دا تورات تختیوی او داوی دا صدرت الجنت نوی جنت کی چکم دا بیری ون دا غین تختی جوڑوی سو کوئی نیارا دا دا زبرجدو او دا زمردو پکانو بانی لکل شوی توراتو من کل شیء موعظہ فلیک دار سی نصیحت و تفصیلا لکل شیء فخذها بقوت پس اونی صدق تختول راکلت دا او تختیوی بعد مفسرین وی لس تختیوی وَأْمُرْ قَوْمَكَ امرک اخبر قوم تا یأخذو بأحسنها چاگئی عملو کی دا دی پا اوامرو سوریکم درد چه دا بوخیمتا استا دار الفاسقین قور دا فاسقانو سرائنا او دا اغا تمام وزیران اغا با چکمدنو پا دا غزے کیوی سأصرف عن آیاتی درد چه دا بوگردام دا خلو نخونا سوریکم دار الفاسقین زب تاسو دا مصر بادشاہان کم او دا مصر نکو بنی اسرائیل تورکم سأصرفو ان آیاتی الذین زب اوگردوم دخپلو نخوناغا خلق یتکبرون فی الارض ایبا پا موجودو ایمان نراڑی بغیر الحق وَإِن يَرَوْا كُلَّ آیَةٍ کدا کافران وینی ہر موجودہ لا یؤمنوا بها وَإِن يَرَوْا سَبِیلَ الرُّشْدِ کلا چدائی وینی لارا دا ہدایت لا يتخذوا سبیلا ننسی غیر اللہ دا ہدایت پلارا ندی وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ او کدا گمراہی لارا وینی يتخذوا سبیلا ذالک دا تصد دا دنیغ لارنا گردی دلو پا غلط لارت لل بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنا غافلين والذين كذبوا بآياتنا کم کسان چه دم دایتنا تکذیب کئی ولقاء الآخرة قیامت نمانی حبتت اعمالهم دی چه پا دنیا کے سخا عمل کردے سل رحمی صدقہ او پا حیوانات وان شفقت هل یجزون الا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى انولو قوم موسى من بعد ذهاب موسى الى طور من بعد ذهاب موسى الى طور او سامری لوی مجرم دے دکا چه اغا تماما کالی مالی دا جمع کلو ویلی کلو دا غینا یو ڈڈ سخی جوڑ کچھ پخلا کے بے آوار ننوطا بل طرف تب وطا
من حلیهم د کالو د فرائنونا عجلن یسخی جسدن په اعتبار د جسم شکل د سخیو بعد وینا لحمن و دمن باقاعده وینم پکې و او شکل او آوازم بالکل د سخی پشان کولو او بعد وینا یرا اسی د سخی تصویر دن پکې اسنو له خواب یو قسم آواز کولو بعد وی بینی د سخی آوازو ځکه د غوښې او د وینې سخیو وخه پکې وا وینه پکې وا بعد وینا شکل د سخیو او آواز به د بوم بوم کولو دغه لوی پایپ کې ډټ سیس کې چې هوا ورننه وځي دغه یو خاص آواز دی علم یارو آیا دای نګوري انه لا یکلمهم چې دا څه ور سره خبر نشي کوله ولا يهديهم ان دای تخیل شي سبیلا لارا اتخذوه ان ولد دغه خلرا الها ومعبودا اتخذوه وكانوا ظالمين وكانوا مشركين ان الشرك ولما سقط في ايديهم هر کله چې رالو ندامت د دې پلاسونو کې سقط في ايديهم د دې مراد ده چې سقط الندم في ايديهم لا سکی ما سوا د ندامت نه بل سنو الکه لا سکی د وی شرالل یو سړی چې کارو کې وګټونه کی ستاله کا سرالل اس نه دراغلی ورأوا انهم قد ضلوا تدای دا یقینو چې موږ گمراه یو قالو دی ویل ان لم يرحمنا ربنا خدای موږ باندې رحم نه کوي ويغفر لنا خدای نه بخښي موږ لره ګناونه لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى هر کله چې موسی علیہ السلام قوم تا غضبانا ډیر غصه او اسفا غمجن دې کتل چې دا لاسري قال بئس ما خلفتموني ډیر ناکاره دی هغه شی چې تاسو د مانه رستو جو کړی من بعدي اعجلتم آیا تاسو جل ربکم د حکم د ربنا تاسو تورات را روانو کړه والقى الالواح او وی غردول تختی د غصې د وجنه غصه کړي شیخ الاسلام ابن تیمیه د دین استدلال کوي یو سړی یو کتاب پزمکه باندې وګورئ د غصې په حالت کې نو خدای به نه نشي دغه د غصې په حالت کې انسان قابو نه وي باندې وای د القا معنا کې خودل دي هغه تختی په ادب او احترام پزمکه کې خوې واخذ براس اخيه او وی ول سر ضرور خپل حالانکه هارون علیہ السلام ته په عمر کې مشر دی هارون علیہ السلام د موسی علیہ السلام نه په عمر کې مشر دی لیکن بزرگی با عقل استانه بسال بزرگی با عقل استانه بسال پیغمبري مخکې چاته ملاو ده حضرت موسی علیہ السلام ته تورات پاغه نازل ده نو روريونی ولو د سرنا واخذ براس اخيه او سورہ طه کې را دي چې ګیره ورسره نیولې و خیال اسماني ورته سر نیولو او په بل لاس ورته ګیره نیولې و د غصې په حالت کې ذکر ورته هارون علیہ السلام یا ابن ام لا تاخذ بلحيتي ولا براسي سورہ طه 92 نمبر او 94 نمبر آیات سنو ګورئ یا ابن ام لا تاخذ بلحيتي ولا براسي موسی علیہ السلام